درکې پورم کړو ایف ایل سپور کړو سوشم کړو لوپس بنن وو چې کوم کسان پرون نو ای ته ویډیو ملو شي او زم چټول صحیح شو ها لوپس ته وای اټریشنز ته وای چې یو نمبر اف لاینز چې کوم ته بار بار اټریټ کې بار بار اټریټ کې نو هغه موږ لوپس ته ترګو صحیح شو او دا سمای لوپ سمیشا سیکونس کار کوي مو سر 3 ټایپس اف لوپ فور وایل ډو وایل په جاوا کې ماده سوی چې 5 ټایپس اف لوپ دی فور دی وایل دی ډو وایل دی انهانس فور لوپ دی چې کوم ته ایڈوانس فور لوپ مو او یو انډراید کې اوبل لوپ دی چې فور ایچ دی زه کوم سر فور لوپس دی وایل دی ډو وایل دی فور لوپ دی او کوم یو دی فور ایچ لوپ دی صحیح شو نو فور ایچ لوپ څنګه کار کوي او تاسو زو بریفلی پیوم دا جس لایک ا سنگه تاسو پایتون کې لوپ ویلو اغه رنګ کې وای لوپ کې ما پی ایچ پی کې کوم دی لګا دی نو چې څوک څوک هوسټل ای نو ما ته بیا وای لومې شروعات نه ما ته وای ښا بل هفته کې به ان شاء الله ښا ان شاء الله ورته شوي ما سا اوپن کول سب لایم اټم اوپن کوم یس سر یو مې سرور کې سب لایم جوړ اوپن کی غلې تاسو مولا غر کې تاسو مال خېډه کې دا کوي ځان له روړې ښه خپل مس کې په مایمس کوي ته خو بل جنم کې انداز یې نه کې نو په پیسو کې ایمان نوړې شي کې لیا کې نه مړه غت مې سره لګولا زه هله وېم بیا ته تا ګوره کې دا څنګه شکیل اے خلی نه چڑم نرا کیجی کنا ڑی بن دے بس اب دے میں ہونے نا ہا نو کلا تے وے ہوے سچ گنے تا اس گپ لگا ما کور گوز انا نہ تکڑے تدنگے وا ہا بازار کے تیار شے گور شرمو شرمو غدالے ما بھی غوستے بیگا میں دری خوڑلی نگاجیا ها نو وایل لوپ لوپ ثرو ا بلاک اف کوڈ وایل تاسو په تاسو ما چې 2 ټایپس اف لوپ دی یو سره کاونټر لوپ دی یو سره کنټرول لوپ دی یو سره ان کنټرول لوپ دی نو وایل لوپ چې کوم دی یو سره یو کنټرول لوپ دی ان کنټرول سنس کوم دی هم زه ډیسکس کولای شم تاسو په تاسو کنټرول لوپ موږ جوړو نو درې شیزونه پکې کو ټول کوم دی لوپ ویریبل ڈکلریشن انیشلائزیشن بیا سیکنڈ کنڈیشن دے او تھرڈ چکم دے موږ سره انکریمنٹ او ڈیکریمنٹ دے کدی کی تاسو راشي زه د ټول کوم میرا ما سوک دلدا چکم دے ما آی جوړ کو دا ما سوکو دا ما لوپ ویریبل ڈکلیئر میں کو لوپ ویریبل ڈکلریشن مو کو این انیشلائزیشن مو کو صحیح شو نو تم وایل ودل درا مو اتی چی آی لیس دین ایکول ٹو 10 دا ما سو کو دا ما کنڈیشن کو دا سیکنڈ نمبر سٹیپ وری تا سو ما سی پلس اس کے کم خبر کڑے اٹو لل صحیح دی ہا دل درا مو تم آی پلس پلس جی سی پلس اس ما تا سو کھول آ ورس ما آ ورس ما ما تا سو ٹو لینگویج کھول وی صحیح شو دا جکم دے مو سو شو انکریمنٹ اور ڈیکریمنٹ صحیح شو دا درے سٹیپس ما تا سو توی ٹول کڑم بیا چتا نو تا سو توی چی ٹول کڑم بیا سٹیپ نمبر فرسٹ لوپ ویریبل declaration and initialization second condition sahi sho da ma da toli ko clear hai adav da sa print comma i no tem che i ma da print kawa pachi kala de i ma da print kai no a sari pachi kam de ma da sa kai br mate line ba break kai line de break kai aw line de break kai bas control s sar me save ko control s sar save sho او تاسو ته پتا چې دا قلم زرن کوم زوړم به هغه چې کوم هوست دی دما اوب ځان کوم دا ما هوست دی دا دما هغه لوکل سرور دی زم اوب ځان کوم
دراشم زو تم چی first.php come on kade de on kade me bilkul khade da dewich I jigam de unexpected guru chuvale I in unexpected $i equal to 0, $i less than equal to 10, $i plus plus. Come your line mani de chikam de? Line number 10 mani, it means chidda de. Namar da de del damani simi kolan de shoye de. Awai lute. No ora se de ida os gore. So pwe shoye. ٹھیک دے گا نو دا اٹریشنز کے اوکے فردان بل دیم چا دی معنی دے صرف تر 40 پورے سو کما 40 پورے یا 50 پورے دے صرف کم ویڈیو پرنٹ کما ایون والا دا بدل دا جیسے لکم دو تیم ایف ایف ڈالر آئی موڈولس 2 ایکل ٹو 0 وی نو ما دا صرف آغا آئی پرنٹ کا یا ایکو کا ایکو کو دوستا پتہ رکھا دو تیم چا دا ڈالر آئی ما تا ایکو کا اور بی آر ہم بلتا سمرا سمپل دے گپ شپ دے صحیح شو وہ دیکھ اسے ان پٹ طریقہ نہیں شتا اسے کدا نہیں استعمال ہو صحیح شو کہنا 0 to 4 ابراہیم اپا دیو رسی دے وائل لوپ سنگا کار کئی نو لوپ ویریبل ڈیکلریشن انیشلائزیشن تا لوپ ویریبل ڈیکلیر کو انیشلائز کو تا چکم دے کنڈیشن دل تولی کلو اور تا چکم دے انکریمنٹ ہوگو صحیح شو نو کدر تاو گرے x equal to 1 نا انیشلائز مونگا یو کاؤنٹر ویریبل چکم دے انیشلائز کو سسو کو ای ویلیو ماسک سارا سیٹ کا 1 سارے دا میں x less than equal to 5 کو نو متے چے دی ماسو ور کو یو کنڈیشن میں ور کو ما ہوتے میں کدا فار ایگزامپل less than equal to 5 وی اور دا x plus میں کو ما ہوتے میں چے ہری اٹریشن کے دی ویلیو ہوندا ہوئی نو داو گرے 0 شو x less than equal to ہوندا ہو گرے صحیح شو اور دل دا وجہ کم دے دا سخی 10 وخی بیا 20 خی بیا 30 خی بیا 40 خی بیا 50 60 70 80 زکہ چل دمو سکل کم گے کہ x equal to x plus 10 میں کرے سنیش تا کنا ڈو وائل لوپ کیو تا تے شروع میں کنڈیشن کی چکی گی سیکنڈ وجہ کم دے بیا سکی گی اگا لوپ پرن کی ان دا ڈو وائل لوپ لوپ تھرو ا بلاک اف کوڈ ونس یو پیرے وجہ کم دے ا بلاک اف کوڈ یو پیرے رن شی اب لوپ کی یو پیرے بلاک اف کوڈ لوپ کی مدد رن بے کی اینڈ دین ریپیٹس او بیا اگا لوپ الی ریپیٹ کی چکل کنڈیشن سی ٹرو ہوئی اینڈ دین ریپیٹ دا لوپ ایز لانگ ایز دا سپیسیفائیڈ کنڈیشن از ٹرو از فالس نو بیا باغا نہ کئی نظر ترا مال دولی گلو ڈو دلدرا ما ڈو اور ڈو کی جکم نے ما وٹول کوڈ لکھو لو دلدرا ما وائل لوپ ما چیک کو سمپل سے دلدرا ز مزو ہوتے ہیں وہ سمپل لکھا دلدرا ما لوپ ویریبل جوڑ کر دلدرا برابر کریں I equal to 0 دلدرا ہم ڈو دلدرا ما مزو ہوتے ہیں جو ما دس کا پرنٹ کا ما تھا فار ایگزامپل ڈالر I ما تھا پرنٹ کا اور دل بی آر صحیح شو اور دلدرا ہم چے I پلس پلس اور دل دے جکم نے دلدرا ما ہوتے ہیں وائل ڈالر I less than equal to 10 simple da do while loop te ya jo tem less than equal to 10 na jo tem 30 control s tar me save ko dal daradam da zaran ko ma da kal zaran ko me mada zero na wale tar 30 pore haso khai no da do while loop te simple loop te sahi sho theek te for loop for loop most simplest loop te wali simplest loop te jaka che loop variable declaration initialization کنڈیشن او انکریمنٹ او ڈیکریمنٹ دری وارڈ چکم دے دیجے کہ سر پر یو لائن کی شوی دی نو فور لوپ لوپ تھرو ا بلاک اف کوڈ سپیسیفائیڈ نمبرز اف ٹائمز نو پی ایچ پی فور لوپ چکم دے مزے داوی ٹول کرن بیا وز کاؤنٹر ویریبل انیشلائز کم ٹول کرن بیا بیا کہ چکم دے سیکنڈ کنڈیشنز پر کم بیا چکم دے اگے کہ کاؤنٹر چکم دے انکریمنٹ او ڈیکریمنٹ اف کاؤنٹر زو لکم ٹول کرن بیا انیشلائز ا کاؤنٹر انیشلائز دی لوپ کاؤنٹر ویلیو سیکنڈ چکم دے ٹیسٹ مت ہے کنڈیشن اینڈ تھرڈ ون از انکریمنٹ اور ڈیکریمنٹ اور دی کہ مونگا ا لاٹ اف پریکٹس اوما رشے دے صحیح شو ا لاٹ اف پریکٹس مونگا دے کڑے دے زل درا
دیکھ گئے سدا دغه نشتا دغه ټول کوم میراشم د ټول کوم به ولیکم فارم سره کیورډ دی ټول کوم به لوپ ویریبل ډیکلریشن ان انیشلایزیشن لوپ ویریبل ډیکلریشن مو کو انیشلایزیشن شو دا دراو د دوز کنډیشن ورکوم د کنډیشن ما ورکو فار ایگزامپل 10 او دوت ایم چی آی لیس پلس او زو د دراشن دوت ایم چی پرنٹ کما تا ڈالر آئی چکم دے ما دس کا پرنٹ کا خود دلتا ما تا بی آر چکم دے ادا کوا کنٹرول ایس سر ما سیف کو حضرت ترازم سپوئی شوئی دارن کی ہم کو پوری شو صحیح دے اور دیکھے تا سوئی چھے ہم تو یو بل پروگرام کنو بل ہم تو پوری شو صحیح شو The last one is for each print ekam کم ٹیبل پرنٹ کم نو زما اڑو تو کہ وستو زما اڑو کنه واری چ ٹیبل پرنٹ کم تا وی پرنٹ کنه وستو ما تا وی چ کم ٹیبل ز پرنٹ کم جرمانہ کی گزر وایا سمر رینج پوری رینج بس تے کدا جے 10 کروڑ روپے دی تا سو اخر سڑے دو نہ لگی پتہ جو آ رہے کہ سوچ پہ کئی بس 20-30 10 بار کا بھائی مانو ٹھیک ہے وہ کیوں والا دیکھ ماں جینے مینے جوڑا کڑے دا موسینا موسینا دا پتہ وانیا سب سر رے ہاں ہر ایسے کے ڈر سے میں یوزر نے اشتے اس گل نہیں اشتے ہمارا اگر فارم کے اشتے اس اس میں نہ لو نہ کہ تو تلا سا کو جوڑ نہ سی وی شوی او کل ہے اس کے ساتھ یو ائی یو چکم دے ٹیبل تاز پرنٹ کا دا ٹیبل وا چکم 5000 پرنٹ کی دین وچ کم دے تاز وسا پرنٹ کی آئی کیا نا ریزلٹ میں نش تو او آئی پلس پلس بھر کی صحیح شو او بی آر ہم بیا ور کول واڑی ارے دین بس یو نیکسٹ لائن بی آر اگے ایچ ٹی ایم ایل والا ٹیگ دے سمپل یار 5 ٹیبل 20 ٹائم ویش وی سو وہ اشتا نا گاں ایزی شیئر ہے فاریچ لکشان دے مختلف دے مشرا فاریچ لکشان دے مختلف دے فاریچ لوپ لوپ ترو ا بلاک آف کوڈ آف ایچ ایلیمنٹ ان این ارے ان ارے دے وہ جکم دے بلاک آف کلیکشن انٹرفیس چاچا ویلے دے جاوا کی چاچا ویلے اسوشت کتا نہیں ویلے کلیکشن انٹرفیس ارے لسٹ میں لسٹ میں نہیں ویلی خواہ انہانس فار لوپ ویلے دے ایک ایڈوانس فار لوپ ایڈوانس ہو رہے ہیں دس ویلے کنا گئے رے کے اگا درمیان کے کلون وا چاہیے سر ویلے دس کے ہٹول ویلے رے کنجرانو چبا یو یو در سور شما دس متا انہاس ویلے ایڈوانس ہم نے ویلے ایڈوانس ویلے انہاس ہم نے لازم گلو آیا یار استاد کو عجیب کر دیا ٹھولو کڑے دے نزد کنیڈ میر ہوگا کو خیال دے منا بس مجھے ناز دی دا پا رہی ہوتا سبا غلطی ہوں ہوتا سو ٹھیک کاؤ انشاءاللہ لکھ رہے مجھے پا غلطی ہوتا بیا
انشاءاللہ تکڑا شی نو بیا با زندگی بدی دنیا کے اللہ تعالیٰ ٹول کی جت صبر نن سب وقت کے چکم دے دا بزرگان لنے ہمارے کڑے یا ڈیو لے پران لزار جی کم سکار دے گا نا صبر بولے دیئے چو جی ایرر پسے ایرر ایرر پسے آخر کوئی تاریخ پہ تاریخ ایرر پسے ایرر و مجال شتا پا تندی مانی دی خوابی هم مرزنات نمرا چکاس مزا کئی و ذہن و صدا سے تیزی گئی سکت سر خبر کو لینی شی کریٹیکل تھنکنگ ہے کنا بس 24 گھنٹے چت جگاڑی لارا پلا ہے او بیا تو سر دا بیا لو جے والا ما تو غریبم تا سر خبر ہے کہ انگلش والی تو سر سے خبر ہے کہ انگلش کو لٹریچر دیو گرامر دیو دا ایڈورب دیو دا پروورب دیو مسافر ہوگیا مسافر ہو بدلے تقسیم سے خرچہ پیزا موڑائی نوگ پیزا سائی بجے بجے کمرے تھا بس دی خود شو بس ما زار بو یو ایکسٹرا دار جو والا او شیرا وسا کے رمان دی پتہ خشم وسر جی دیڑو مجلا نہ رمان پہرے میں چا دو مینو وکی لا رہا ہوں مالا بولی بول لگا سی یار بونی نہیں لگا لگا نہ ہوں لگا نہ تاوشے دا پروگرام جو کہ تو سر ملا شو روز تو موس پتہ کورس موس پتہ لگی بس پتہ لگی چارے چوڑے ریس سیوا کم چار والے دا کلیکشن فریم ورک ہے یو کس یو اف دا کی وی ہیر ہم کا پچاس روپیہ خبر مکا ویلو آگ دے کی لکھے لیشے ویدے چے انہانس فار لوپ چکم دے اگا ایرے نے صرف ویلیو گانے رو بازی صرف ویلیو گانے رو بازی دل دے ایڈوانس فار لوپ ہو چے تاوستا ماوی چے دیکھو آگا دی لاستا
کولون موږ واچو دې لاس ته هغه ارې موږ ولګو یا لیست ولګو چې کوم کېدنه ویلوګانې پرتی دي کوم یو ټایپ آف ویلوګانې پرتی دي انټیجر کا انټیجر ان نو لومبې پرېش دا لوپ چلیږي دې اټومیټیکل دې به نمبر نو لومبې ویلو را لیدي ان کې واچي بیا به سیکنډ ویلو را لې او موږ دای چې کوم دې پرنٹ کو نو دې به لومبې نمبر ګلومبې ویلو 43 یا 43 به دې انټیجر ان کې واچي دا سي کو فور ایگزامپل دې کې انټیجر ویلو دې انته اوس بدا ویلو چې کوم دې سترنګ نه جوړوي بیا ایرر درکای صحیح شو دې کې ټول ویلو انټیجر دي کنه نو دې به یو ویلو را لې ډیر خلک وایي دې وسومره رینج وي رینج دا لوپ چې کوم ډیر انټیلیجنٹ لوپ دی دا اٹومیټیکلی دا چې کوم دې کلکولیشن کړي دي چې دې ارې کې سومره ویلیو غانی دي او دې هغه رنګ چلی کزه داران کما دا مات اوټ پټ خي سیم اوم دا لوپ چې کوم دې ال دس په نامه دي فور ایچ لوپ ال دس په نامه دي فور ایچ لوپ دی او دا دوه قسمه نامه علي انهانسډ یا ایڈوانسډ صرف ایرے کی یوز کی ایرے کی نا لسٹ کلیکشن کی ہر یو کلیکشن کی یوز کی ہر یو لسٹ کی یوز کی اس کلیکشن سے ایرے یو کلیکشن دے کنے کلیکشن آف ایلیمنٹ دے کنے ایرے لسٹ سے یو کلیکشن آف ایلیمنٹ دے ٹو لاس چکم دے مسر سی کلیکشن آف ایلیمنٹس چلیگی چلیگی وہ ٹائم لگی عمر وقت کے وزر دراش میں وہ انہانس فار لوپ پہ استعمال کروں نکاش لفٹ دا بہت تیز یار خراب سر جی نہ ٹول سسٹم کے زادیو کمانڈ خیم بس کمانڈ واخا وون لیپ سسٹم میں باجو جی پاور سپلائی نے بتا کی ادے ہو گئے نہر خان کے حکومت لا سخت نقصان اللہ دی تعلیمی ادارہ دا کنا ادے ہو گئے یو زمانے میڑا دیکھو گور یو ایرے جوڑو مفل خل ڈمی صحیح شو دل ما نام سوار کا فار ایگزامپل اے او ایرے جے کلم جوڑا وی دل دا سر فنکشن دے ایرے صحیح شو اس دے خورا شی دی کہ زو یو ویلیو گانی اچو ما انٹیجر ویلیو گانی میں شندا ایرے ودارن کی جوڑی گی افا کا خیال مری ہوتا صحیح شو جوڑ شو کنا او دی کو زکم یو لوپ استعمالم فور ایچ نو فور ایچ نو اس گوری فور ایچ کی چکم دے دا سو دو شی دنے استعمال ہوئی ٹول گڑم بے کم یو ایرے دا ایرے دا اے اے نو دیکھ ائی کی چکم دے لاس تے ایرے نمبر ا دکان دیکھ بہ ڈمبے لاس تے ایرے نمبر ا جی ادل تے کی ورڈ استعمال ہے ایز ا دیکھ بہ یو ویریبل کی ٹول انٹیجر ویلیو گان نہیں کنا ائی نو انٹیجر ویلیو گان تے قسم ڈیٹا ٹائپ پی ایچ پی کی نشدا نو دے بہ اے نہ یو ویلیو ڈال دی ائی کی باچے او ائی بہ بتا سو لسا کوئی پرنٹ کا وئی بہ پرنٹ بتا سو کوئی ائی او چون کہ دیکھ درمیان کے ساسو
خیال میں دے ہوتا انہانس فار لوپ دار ان کے کار گئی دا وہ اس سے کلمہ مگے اریز وہ نو ارے کے بعد خبر انو رہ ہم کلیئر شی فی الحال مگے ارے نہ دے ویلے گا نو ارے تا تو سو گری دا مسر یو ارے دا چے کہ ریڈ گرین بلو دا جے کم دے دا گدے نو فار ایگزامپل الگ چا کا پیش جے لیپ ٹاپ دا کہ ڈر گرم دے یار اس کو ڈر گرم کلیئر دے کنا انہانس فار لوپ ان پیش ہوئی فور ایچ لوپ ان پیش ہوئی دا را کرا دین بس شکم دے مونگا سو مونگا فنکشنز وہ دیکھیے دے بر تو گو رہی کدا بر اگر ادھر 2.95 ڈالر دے کہ مطلب کم دے کہ تو استدا ملاوی 2.95 نو بیا تا یو یو ڈالر نو رہم بچ کو لے شی نو مطلب 12 ڈالر ب بچ گئی جی 12 ڈالر نو رہم بچ گئی نو 12 ڈالر سم رشوی سے 1500-2000 روپے شی 10 ڈالر تقریبا 1700 شی 12 ڈالر بچ کو لے شی تقریبا 2000 روپے نو رہم بچ کو لے شی مطلب 5000 کے ہوس کرو جی صحیح شو ہاں دا ریئل پاور آف پی ایچ پی چکم دے اگر آگے فنکشنز دی دا پی ایچ پی صحیح پاور چکم دے سر یہ فنکشن دی دی ویچ پی ایچ پی ہیز مور دین 1000 بلٹ ان فنکشن ہوتا کہ ماں ڈیر زیاد استعمال کریو پر ہم گا ویریبل ڈمپ ہم استعمال کریو چھے پہ دے ویریبل ڈیٹا ٹائپ فائنڈ کولو پر ہم گا استعمال کریو پرنٹ فنکشن پر ہم گا استعمال کریو ایگو فنکشن دا ٹول چکم دے ہم گا سدا پار استعمال ہو دا ہم گا دے دا پار استعمال ہو چھے پی ایچ پی کے دیکھے پی ایچ پی ان فو ہم گا یہ فنکشن استعمال کریو ابراہیم یہ چھے دکھا رہن چاہے ہم تو ان فائل لگا کریو دے پی ایچ پی ہیز اوور 1000 بلٹ ان فنکشن دیٹ کین بی کال ڈائریکٹلی from within a script to perform a specific task. Two types of function, the one is called built-in function, which is already a part of PHP and which can be used for a specific task, to perform a specific task. User-defined function. The user-defined function, a block of code which I will create a specific task. User-defined functions, so that you can use PHP. چکل پی ایچ پی کی یوزر ڈیفائنڈ فنکشن جوڑو نو یاد ساتھ سی پلس پلس کے سی پلس پلس کے چکل منگا فنکشن جوڑو لو نو فنکشن دا پارا اویس ٹول کے لازمی خبر رکھتا سو ٹول کڑو میں ریٹرن ٹائپ سیکنڈ میں چکم دیتا اس تو چی ریٹرن ٹائپ نے علاوہ چکم دے فنکشن نیم سو فنکشن نیم تر چکم دے بیا ای پیرمز پی ایچ پی کے چکم دے ریٹرن ٹائپ نیش دا فنکشن سری یو کی ورڈ دے وچ از نیم فنکشن چاہا فنکشن بتا سو لکھے فنکشن نپس ما یو فنکشن جوڑ کو شو بنا ما مانے اور دے سر چکم دے پیرامیٹر سم نیش دا اور دیکھ کہ سی پلس پلس کے تاسو فنکشنل پروگرامنگ یاد کئی ناٹ آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ فنکشنل پروگرامنگ ایک ہوتا ہے فنکشن پروٹوٹائپ لکھو دین مم چکم دے فنکشن ڈیفینیشن لکھو لو بیا ہم سکو فنکشن کالنگ کا بولو پی ایچ پی کی چکم دے فنکشن ڈیفینیشن دے سیکنڈ چکم دے اثر فنکشن کالنگ دے نظر در آپ ہوتے ہیں پرنٹ اور در آپ ہوتے ہیں جی دس از شو فنکشن ان پی ایچ پی یا سم متویلے شاید دا نظام پی ایچ پی کے مازو کو یو شو پر ہم فنکشن جوڑ کو اور جی کلدہ از کال کوم دا پروگرام بھائیز نے دا کہ اسے بدلتا دا شو فنکشن کال کو ہم نو جی دا کل کال کوم دا ویدے نیم آف دیٹ فنکشن با کال کوم ندل دا ما دا رن کیو کو کلیر دے اور زر آدم دا زر ان کو ما نو جی کلدہ با رن کو ندل دا ما تا وئی چی دس اس شو فنکشن ان پی ایچ پی دس از شو فنکشن ان پی ایچ پی کلیئر ہے سمپل لے اگر زل درا شم دا شو فنکشن دو پیرے کال کم نو دے دو پیرے دا کئی کنٹرول ایس سر میں سیف کو زل درا گما نو دے چکم نے ما تو چی دس از شو فنکشن درمیان کے چکم نے ما بی آر نو استعمال کر دا ہے نو ا فنکشن از ا بلاک اف سٹیٹمنٹ دیٹ کین بی یوز ریپیٹڈلی ان یور پروگرام دے بی ریپیٹڈلی چکم دے کال کئی اٹ سیلف کال کئی صحیح شو ا فنکشن ول ناٹ ایگزیکیوٹ اٹومیٹیکلی وین ہا فار ایگزامپل یو فنکشن ما کال کرے نہ دے لگا فار ایگزامپل ما پیج لوڈ کلیئر ہے سیم رول فار ویریبل ہم نے صحیح شو
دلته ما رائټ میسج خاطر ته تاسو یو خبره کوي چې تاسو فنکشن نیم به کوم دی اب همیشه ڈسکرپټیو وی ڈسکرپټیو معنی کوي غي بدلایم چې فنکشن اے نو وات دس فنکشن اے مینز صحیح شو کنه او زم فنکشن رائټ میسج نو رائټ میسج نو خو صفه بدل کیږي فنکشن کی وجہ سے کار کوم زم فنکشن ډیټا بیس ریډ دا یو صفه بدل کیږي ودی کی ډیټا بیس ریډ کوم نو دا ټو خبر وتا زین کے ساتھ ای سیمنٹک ورڈز به استعمال اوی ڈسکرپټیو ورڈ ویریبلز پارا او دغه پارا یاد ساتي چې موږ اوس دیکھ دیکھ یو جنرل پرپز پروګرامینګ لینگویج کی نیو موږ یو داسه لینگویج کیو چې هغه سرور سایډ سکرپټینګ لینگویج دی سکرپټ سکرپټ مطلب کوی گئی وچ از جسٹ لائک انگلیش نو که پردا بدل ته تاسو ڈسکرپټیو نه یو استعمال وای تاسو اے بی سی ڈی ای ایف دا استعمال وای دیٹ مینز چې تاسو په یو لائن کوډ باندې هم نه پوی گئی یقین ذات شرطیه ویم چې دی وای تاسو یو لائن کوډ باندې نه پوی گئی کلیئر دی نو ا فنکشن نیم مست سٹارٹ ود ا لیٹر اور انڈرسکور فنکشن name are not case sensitive sahi jo no correct message to darang ke kal ke ok capital ke liye ki no aga tele ke liye as same built in function ke hum de clear hai php function argument hum ta so pass ko le shi for example de ke ma sir yure function aur de na mara family name zal dara hum jo function de chao ma ta family name chikam de print kai function na ma da family name aur de ma na yo name ali de ma na sali yo name ali no as argument show aur de bada argument pe aisa kar kai de we chi my family name dot aur dal da chikam da name de dal da ma da sa kai print kai no chikal hum zala function call ko ma chikal hum zala function call ko jo chi family name jo family name jo family name equal to equal to the call ko function call ko jo bata da yo value ko for example let's say ma aves header ko sahi sho aur dal da ram jo tem chi aves header molecule dal da zero print ko br halaka mal ta pakaru موسینا مال دل دبکارو افاقا کوئی گئی کنا او دل دفر دام بزلی کم چی چھوٹا سنگے لکلے گی چھوٹا دا سی چھوٹا شکیل بدماش دے خواہ انڈر وال وال بدماش دے سیشو دا خلق زمان دیر فیوریت دی آریو ہر پیر چیزا فنکشن کال کی گی دا بی آر بی ایگزیکیوٹ کی دا دی دنیا ٹول کی غڑ غڑ بدماشان دی اگر یا ویسے در چھوٹا شکل دا رہیل چھوٹا رہا زانتے ساتھ ہی وہ گنہ نا پرے کو صحیح شو فہیمہ صحیح دے کنا سوکا داؤد ابراہیم داؤد ابراہیم دا پاس عظیم دا ہوگا رہا اور دا یو ان نیم بدماش ما پاس کو صحیح شو نو دل دو گر ایما ہو آگا دیگا نو پاس کرے کنا آرگومنٹا نو دل دا چکم دے دا گر آگا چول کرن بیزر آگا کزو ایم چکر فر ایزامپل یو کس دے چا آگا آرگومنٹ نرے پاس کرے نو زمون دا دی فنکشن ڈیفال آرگومنٹ دا کنسپٹ نمونگا سی پلس پس کے ویلے ہو دا کنسپٹ نمونگا جاوا کے ویلے دے دا کنسپٹ نمونگا پائتان کے ویلے دا کنسپٹ فل نیو دے نگتاز تو ویلے کی پی ایچ پی کی کہ ان کیس کہ تازو فر ایزامپل یو فنکشن کی یو پیرامیٹر گواڑی اس دیکھ فنکشن کے معنی پیرامیٹر گواڑی یو سٹرنگ نیم اور آگا تاز یو فنکشن کال کرے دے وہ پیرامیٹر ہم نے پاس کرے نظرم دلتا جماعت ایرر نہ رائے گی یو ڈیفالٹ پیرامیٹر دی علی نو تاسو دی من کې دا دا پیرامیٹر نه د دې مخه ته بولی کې ایکوال ٹو او دلته بولی کې فار ایگزامپل ڈیفالټ ضروری نه ځل د سم لیګل شه کوم ڈیفالټ لیګل تاسو بیا پته وی نو ک ان کې ځل دا ویس هې در راغون دی نیم کې وسره شي اویس هې در ڈیفالټ بنی ک فار ایگزامپل چوټا شکیل نه چوټا شکیل لا ځل دا داوود ابراهیم راشد دا چوټا راجو نه شو فار ایگزامپل ان کیس مال ته نیم نه پاس کړي نو بای ڈیفالټ به دیسی شي ڈیفالٹ وشی اس ڈیفالٹ ضروری نہیں تھا اس دل قسم کی ہے شی خدا ما سے جس تز پوی دا بار تو پے گئی صحیح شو گنا دے سمپل چیز نہیں دی نظر درا گم دا گری صحیح شو او دے دے سو یو بل فنکشن جوڑ کڑے چا دو ارگومنٹ گاڑی یو فرسٹ نیم گاڑی یو ایئر گاڑی نل تما دو بھی نیم پاس کڑی دی ہاں پی ایچ پی چکم دے یو لوزلی ٹائپ لینگویج دے لوزلی واٹ ڈز لوزلی ٹائپ لینگویج مین مرے میں اوچا شو یار وہی یار اچھا
ما سر یو بغیرت سټوډنټ خوب بغیرت جهان بغیرت نو ما فلک لازه کې فری ټوی بولی نو ما سال د سم یو 16-17 خو زه کم یادوم سو وخت کې را سره 30-40 کسان نو فلک پلازی والا کس په مونږ خوشاله دو نو ډیر بغیرت او ویسې پیژن نو هغه ځان سره هغه هغه نه یو خوب قیمتي شی پیدا کړی و لکه دا هغه جیمون والا نی بند کو مڑ چپا جر پا جر پن کے دیشی مال آتے جن تا یوزا خیر ایگزامپل ابو ایگزامپل ابو دا چکم ایگزامپل توسی کو نوٹرز ڈیٹ مونگا یو آرگومنٹ سارے یو ویریبل سارا سٹل نہ مونگا انٹ لکھ لے دے نم فلوٹ لکھ لے دے حصم نہیں لکھ لے اس پی ایچ پی یو کرنٹ ورژن دے وچ از 7.4.3 بیفور 7 ورژن دا 7 ورژن نہ وائل ہے پہلے چکم دے یو بل ورژن وچ از 5.6.3 دس وچ از 6 کم زے ولاڑ اصل کے دی لینگویج یو خپل یو کمال وی گنا پدی معنی بعد کے خبر کم چدا سنگ کھڑ لے شوی دے خورا کذا تم چدین پہلے کم ورژن اگر لوز دی ٹائپ لینگویج 7 تے کلم کنورٹ شیو نو 7 کی یو نیو امپرومنٹ شوی دے وچ از سٹرکٹ ٹائپ لینگویج خدا چکم دے اپشنل لے کتو یار جو پی ایچ پی از ا سٹرکٹ ٹائپ لینگویج استعمال ہم دین پہلا یو کال پہلا چکم خلق پی ایچ پی استعمال ہو لایا یو دو کال پہلے چکم خلق پی ایچ پی استعمال ہو اگر لوز لی ٹائپ لینگویج استعمال ہو سنی مونگے استعمال ہو اس چکم نے پی ایچ پی کی آپشنل فیز راغل ہے دے وچ از کال سٹرکٹ ٹائپ لینگویج نو تو اس ایک انٹم لکھ لے شی فلوٹم لکھ لے شی مسئلہ صدا مسئلہ دا دا چتانا یو فنکشن گواڑی یو ڈالر سائن نیم اس مسئلہ دا دا چ ڈالر سائن نیم دا پیرامیٹر جو سٹرنگ کے پاس کم انٹیجر کے پاس کم فلوٹ کے پاس کم سکے پاس کم سو آئیڈیا شتا کزا دا سکم پاس کم اگر ایسا کئی ایکسپٹ کئی زکا چی پی ایش پی از لوزلی ٹائپ لینگویج اگر پاس لے پا ویلیو مانی ڈیپینڈنٹ دے تو مدی من انٹ پاس کے نو نیم بل انٹ ویریبل جوڑی کدی دی من سٹرنگ پاس کے نو نیم بل سٹرنگ ویریبل جوڑی کدی من فلوٹ پاس کے نیم بل فلوٹ ویریبل جوڑی نو پی ایچ پی چکم ڈیٹا ٹائپ تے اٹ ڈیپینڈ آن ویلیو اور پر رن ٹائم میں نے اگر اسپیسیفائی کی چکم یو ویلیو ہے چے اس پر اگزامپل تا لکھ لے ڈالر آئی ایکول ٹو اویس ہیدر نو دا آئی چکم نے سٹرنگ ویریبل ہے خونا تا منشن کو لیم شے نو منشن کو لے پارا تو پی ایچ پی چکم یو لینگویج لکھی سٹرکٹ سب لکھی سٹرکٹ نو پی ایچ پی آٹومیٹیکلی ایسوسیئیٹ ڈیٹا ٹائپ دی ویریبل depend on its value automatically they kai no since the data type are not set in a strict sense no they are by yo de which is strict to they chikam de da to php chikam da gore declare strict type equal to 1 no that strict requirement then which kal php ki das da 8 kai dal da rashi das watai che declare kam je kim kole shi bare okay rasuli ke che strict type equal to 1 wo gore the choice is strict types or sorry is types strict types equal to 1 us wo tabe ma dekho gore us de wo gore sorry de wo ich mala bas kam yo value ake int or int دل دچ کم نیز اب انٹ انٹ ویریبل دس کوما پلس کوما نزل تر اعظم ٹول کو میم دا پروگرام کو دل تر اعظم فنکشن او دل دم سے سم پنا میو فنکشن نو ٹول کو میں اگر نان سٹرکٹ سینس کو لوز دی دا کہ کم زم اے پدے ہمارے سر کی یو بی دے ما دل دا پرنٹ کئی اے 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 پلس
بی چکل دا فنکشن زی کال کوما دا پرنٹ این ندے دا پرنٹ تے دا فنکشن زی کال کوما زیم سم او دا ما یو 90 پاس کو یو می 123 پاس کو مسئلہ بسی کاز مسئلہ ڈسکس کو ایرشا حمزہ الگ تھا آواز کا کلاس کی نیچ تھا 213 مت ہے سکسیزفل لنچ شو فور ایگزامپل زل در اعظم اور دی جے کہ وے ما چی دا یو ویلیو چکم نے ما سر صدا اس بدل دسی کی گی اللہ ممانعات نو کہنا ما تو پتہ نہ چکم ٹائپ اف ویلیو اس پتہ ہے کم ایرر راو دیکھو دیٹ سے نان نیومیرک تے اور نان نیومیرک تے نان نیومیرک ویلیو دا پلس کی دے نشی اور جزو ہم خام خا دے وہ منٹیجر بھی انزل بدل لکم انٹ بدل لکم انٹ دے وہ صرف معنی سالی دے وہ معنی صرف انٹیجر ویلیو سالی دا ایرر صرف دے وہ جو شوکو چھے اللہ ما سکڑے پلس کڑے دے کنٹرول اس طرح میں سیف کو دلتا رہا نو دا اوسو شو اسٹرکٹ ٹائپ لینگویج او اسٹرکٹ ٹائپ لینگویج تو پر ایزی دے اس کمپیئر ٹو لوز دی ٹائپ لینگویج ولی اسٹرکٹ ٹائپ لینگویج کی تاسو الریڈی سی پلس سم ویلے دے او جاوا ہم میلے دے کلیئر دے دا اسٹرکٹ کم ڈکلریشن دے دا وی دا ڈکلریشن فورسز تھنگز دا سمرا تھنگز دی ٹو بی یوز ان ان انٹینڈڈ وے یو چسم دا سو ورڈ دا دا ڈیفالٹ آرگومنٹ ویلیو ا جو وقت میں استعمال کا صحیح دے ابراہیم ہاں ریٹرن ٹائپ ڈکلریشنز ریٹرن ٹائپ پی ایچ پی فنکشن کے تو سیکھ چی کہ کمیو ٹائپ آف ویلیو ریٹرن کی دیکھیں ماں فنکشن کے ریٹرن ٹائپ میں نہیں لکھے گا نہیں میں دہلی کرے گا فور ایگزامپل دل دراز ماں اور جو ہم چی دے بتا ویلیو ماں دس کئی ریٹرن کئی نو انسٹ آف دل پرنٹ کما ریٹرن سکو اور ماں خود نہیں لکھے چی دے ماں سر انٹیجر ویلیو چکم دے ریٹرن کئی ما خدا نے لیگل ہے کنا اور زوم دا فنکشن زرا زما دیو ما تو سی انٹیجر ویلیو ریٹرن کئی زکہ چ اللہ ما ریٹرن لیگل ہے نہ دیو دا ویل خو ما وا فنکشن کنے دے سپیسیفائی کرے چ دیو ما تو انٹیجر ویلیو ریٹرن کرا کئی دل تو سوچ تخکاری چا تخکاری چ ریٹرن ویلیو شرشتا دا سی پلس کی زکڑ سی پلس کے کلم گا ریٹرن ویلیو کلم گو لیگل چ پبلک انٹ سم دا جاوا طریقہ یا چتا جب ایم پرنٹ کا اور دل سم کے نو دا دے ما دے ریٹرن کیو ویلیو ا کہ نماز کا دا پرنٹ کیو لے کلو نو دے با ویلیو سو کی ابا پرنٹ کی وچ از دے کیس کی جوڑی کی 124 سکھ پیش ائی صحیح شو کنا اور کتا اس وی چیر ریٹرن ویلیو ز مینشن کول واڑم ریٹرن ویلیو ز مینشن کول واڑم دا ہی طریقہ دا سیدھا دا تس اس از دا کئی پدی اس پریکٹس کئی زکا چ سبا تس کرے جاوا کمپلیٹ کیو اور اینڈرائیڈ بیس دا کین ویب انشاءاللہ ان بس بیا یو بل لینگویج وچ از کوٹلین کوٹلین میں ہم گسا کو کوٹلین بیس دکو نو کوٹلین کچ کم دے بیا داشتان دل دزو ایتم چ دے بس کم یو ویلیو ریٹرن کیا کئی انٹ ویلیو دے ریٹرن کیا کئی بس دے خو دل ماسا اندا سولٹا کی نم دل کرسی لانے سے نے دے دے خو بوتل دا خیال کو بوتل نہ سکیا جے وارا کر پٹ کھ دے گا ممکن از پتہ نہیں لگی پر نو یو لدال وکا واو اوڑا صحیح شو ٹھیک دے گا نا دیکھو فرض پر بیتا سوئی دا کوئی نو اگری دل دا فلوٹ ویلیو نو سپوئی شوئی ہاں جی زو دل دے یوسف فنکشن لکھم تا سو ماتا وائی چی دا زس لکھم صحیح شو سٹرکٹ ٹائپس ما لکھے لے دے زل دے لکھم زوتے فنکشن دے دا غی نام سم دا اگا وہ مانا یو فرسٹ لی یو با مانا سیکنڈ لی اس دے کے مو سرا سٹرکٹ ٹائپ رانو گو نو دل دے لکھم چی زوتے ہم چی ان فرسٹ والی یو ان سیکنڈلی اور دی ریٹرن ٹائپ اسی ان کو بھی دا جی کله سبا تو کوٹلین کوم تاس ود واگا نه ما تک کوئی کوٹلین یو داس لینگویج دے چا وا ډیر سیمپل دی خو لکا دا شی زنه بګلک مختلف شي نزل دا ان ٹائپ مونږ دل دا کو کوٹلین کی جګل مونږ فنکشن جوړو وی اسنا ما وی اوی فن فن کیورڈ سره کوم مزدا سپویش وای کارٹن میں ڈیزر تھا سوئی سے کہ بھائی نہ تھا وہ فنکشن اریز
ولی ما دازه مګور او کنه زړه زیات کمزور یم ته وزیر ګورې ما دا لري خټه کته دي ښه دی خو ګورې ان ایرې سټورز ملټیپل ویلیو ان ا سنگل ویریبل ایرې چې کوم دی تاسو پهل ویلیو کلکشن اف ایلیمنٹ دی کنه چې یو سنگل ویریبل کې سٹور کی نو ایرې از ا کلکشن اف ایلیمنٹ اف سیم ډیټا ټایپ دا ټول خبرې دی کې شامل دي ایرې چې کله موږ جوړو دی کې موږ سره یو ایرې فنکشن دی چې یو ګاز ټول ایرې سپیسیفای کوم دوه قسمه ایرې دی موږ سره په سی از سی پلس پلس پچ پی ایچ پی نو از جواب مې خاطر دا ډیکلیئر هم لري کوم یار اوس ضرورت نشته ضرورت خیر وی تاسو یې چوي پی ایچ پی کې کوم دیت ورک اسمه یې ریز یو مو سره انډیکس ایرې دی یو مو سره ایسوسییټیو ایرې بلکې دری ټایپس اف ایرې دی انډیکس ایرې ایسوسییټیو ایرې او ملټی ډایمنشنل ایرې زل دراغه ما ټول کوم به زل دراغه از انډیکس ایرې جوړم انډیکس ایرې هغه دی چې کوم چکم خپل ایلیمنٹ سٹور کوي انڈیکس کے انڈیکس فارمیٹ کے نظر ٹول کرم بیا راغم جو تم چیو نیمز والے ایرے دا دما ایرے ولی گلو ایرے فنکشن سوری ایرے اوزل ددا اس چکن دے جوڑم دویم حمزہ دل درام جو تم احتشام احتشام دے ایشو دل دیم چی مستر کم تمہارے آرام دلے بولے صحیح شو حضرت کو فور ایگزامپل حمزہ پرنٹ کو مطلب دلی گم چے نیمز آف زیرو کاما اور سیکنڈ چکل ہے جو کوم جو آتے ہیں چے انڈیکس بیسی سکی بلکل خادل دا ما صحیح شو څوک څوک نی راغی نه مې لګه ها سوا جرمانه وی ویډیو هو تاسو کې ته به وار نه کې دا تو خلا خپل ملګری پری بهاري سره کوله تاسو له ولي ویډیو غانه وار کوي ها کنه تاسو خپل سبق ډیر اتګ راته بیا زم زیات کړم بل چا سره ویډیو سی کټول وکړم ها خوب هم کړم بیا خپکه کې بیا نه بیا هم دومره کړم چې کار به زه راځي بدل د زبان کله یو ګټ کې پټې يم کله بل ګټ کې پټې يم ځکه کزما قدر کوي او کنه کوي د خپل تک راته خو قدر کوي کنه ظالمانو دا کسان بیا سبا ګور ما بس بازار کې کندلې گئی ها نه ما ګور بیا ما خور کنځي ما مور کنځي په ما خو دغه چې زما خور مور به تاسو باندې سپک کده په ما خو ګران ده کا ویډیو نن څه څه ما نه غوړی کنه تاسو نه غوړی وې راشه بیا غل دناسته اچھا دغه شوی نه دی ورا شوی هغه نه سبق کیس ده کوي او موږ زو دم رزو کینو وخت ورکو ټایم ورکو تاسو ته یو ویډیو درکو دا کسان یقینو کوي چې کله ما مخ لراش دی به معنی اختیری بلکل دا خبره کې مړه دی پس دی تاسو فضل سبحان سبق کوي غا دلا ورک درې کوته قران او تعالی سمن کې دی تاسو لیپ ټاپ کولو که تاسو څه ویډیو غانی زما د وو نسل ویډیو غان د سر پر تی دی سی پلس پلس جاوا اینڈرایڈ دا لیٹر پر پیتان ویتان سب سینئر او دی خبر ته خطو غره خیر ما بس نه کوي خو لگا تاسو ته خو کوي کنه ته چې تاسو ټارګټ کوي کنه ویډیو چاله مو ورکوي غلط کار مکوې خکه ایرې به تروي کو موسنا دی خو غوري نو فور لوپ زې استعمالوم فور لوپ یو به فور استعمال کوم یو فور ایچ استعمال کوم نو فور لوپ چې کله کوم زو ایم چې انت آی equal to 0 غتم i less than equal to 4 او یو یو فنکشن دی کاونټ کاونټ چې هغه دی ایلیمنٹ کاونټ کوي دا چا د نیم زو تم دی ایلیمنٹ کاونټ کا نو دی مال به ریټرن کې سره کوي 1 2 3 4 5 نو ما دی باندې ځکه equal to لري کو ځکه چې به جړی کې i equal to 0 i less than 5 کلیئر دی او دل دراو نو تم چې i plus plus صحیح شو او پرنٹ زبر آشن دو آتیم چی نیمز آف آئی سپوی شوی سو پوی نشو سو پوی نشو پویوم کاؤنٹ چکم دے یو فنکشن دے چی اگر با کاؤنٹنگ کئی تا دے کی یو ایرے پاس کا ندے با دے ایرے ایلیمنٹ کاؤنٹ کی ندے با تالے ریٹرن کیو انٹیجر ویلیو در کئی دی صورت کے دے با تالے انٹیجر ویلیو در کئی نیمز ایرے تا پاس کرے دا ندی صورت کے دے تالے ریٹرن در کئی 5 ولی چی دے کسوم ایلیمنٹس تھی 5 تھی نو دا لوپ جوړ شو i equal to 0
i less than 5 and i plus plus. Or the double ash print names of two lukudumbe 0 we can. Names of i basi 0, names of 0. Second time i plus plus in name of 1. Third time to reprint in name of 2. Third name of 3, name of 4, name of 5 na less than this. چ 5 کی فالس بشی کلیئر ہے تو 5 خود ایک سٹم نازک چے ارے زیرو بیس انڈیکسنگ کئی کزے کال کم بالکل میں ودو گرے او کزے درمیان کرا شوا دی خودم رو کومراڈ مومراڈ تلا ڈا دا بلا بچی ناغه اور وائن زوا دا بس کومراڈ تلا چے چکرم و یو ایسے عبداللہ والے عبداللہ نا وقت ہم نہ کو چھوے با تو پر ان لڑے ریب چھوں گے پی ایچ پی ختم کا سر جی لو قرار ہم خواد دیو مرجن چھو بس کرنا مسئلہ ہم نہیں مرجن چھو خود آدھے ما سے اس تا موبیل پہ مرجن چھو کال بوینو اس پرے دا بس دا مرجن چھو دل دا مونگا لگو لے دا کورسائی روڑی کورسائی روڑی کورسائی روڑی دل دا جسو کورسائی نہیں اڑان دے رہا دا اڑان دے رہا دا اڑان دے رہا دا جیمر لگا جیمر و ڈیمانڈ خود ہمانے استا دے ہو ال دب 500 ہما کم ہی یاد ہے کی ارے یو اسپیشل ویریبل لے وچ کین ہولڈ مور دین ون ویلیو ایٹ اے ٹائم صحیح شو اف یو ہیو اے لسٹ اف آئٹم لائک جس لائک اے کار اف نیم اف کارز جس لائک اے پیپل وچ ور انوائٹڈ فار ڈنر یا ا لسٹ اف فروٹ صحیح شو ا لسٹ اف ویجیٹیبلز نو تاسو کوم دے ارے کې دا وکول شي صحیح شو نه دا بار ارے فنکشن دے موږ سره 3 ٹائپس اف ارے دے انڈیکس ارے موږ خو بریفلی وی یس سر موږ وی زیرو بیس انڈیکسنگ کوي 0 1 2 3 4 دے کې بل له ایسوسیټیو ارے اوس آر کسان له سوچت کې چې هش میپ ویلې دے میپ انټرفیس ویلې دے لاس یې روچت کې لاس باندې خوشلی گئی نه ها او چان دے ویلے چا پائتھون کی ڈکشنری ویلے ماں کڑے ہو ڈکشنری ہاں ہشمیپ کی مونگا سکار کو یو کسرا تو یہ ٹک کی مونگا ویلیو سٹور کئی بکن فارمیٹ کی کی پیئر کی چکم کس کار کڑی جاگا پتہ لے یہ فخدے دا غاخونو یو تاز لمات کڑی ما دے خدے وی گوری ډیر مردار غو سره دی ما دے خدے وی قسم فخدے وی دے تاز زو دل د خانم خلک د داس شمه سم لم دی را ما دی بلی او یقینو کې غزه دل د ساس دو وجی ساره ما دے خدے وی زل ډړي زیات تنګ یم وی دو الله ساس دو وجی ساره ځان لم زندگی تبا کوم یقینو نه ته خدے یقین کو پر قسم بخدے ز بندن شپې غیب شوم بس ابات اسما سیم نه گئی الا ما سم نشته ګور دل یو پردیسی ما ما دل دیو لپ ټاپ دې دامي اوچت کو او ما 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 مړم خلق په پیسو علی چې ما مړ کې ګنه ما مړم خلق په پیسو علی ما ته ځان پته نزل دنا سم نو کته زو غیرت نه نیسې نو ما ما له وخت ځای کوي ځان له ځان له خود ځان له زندگی تبا کوي از سو مړ چوم ګور دا یو ګنټی نه بر خبره تلې دا پرونو بو ګنټی موږ کار کو دا ما سي کلاسونو خو پراپر ظالم کنه جواما علم کنه اما سو بس اللہ برازی یا خوادی خوابا بڑی را بڑی دا یکی نو گئی بڑی دا زو بڑی را ناخت ہے اوکا تازو غیرت نکوی بختو نکوی نو او یو بل خبر تو کم چکم کس زن سر مخلص نه ما سر مخلص نه چکم کس پلا کار نکوی نو یکی نو کئی دا ما بنا دا پی زی روزه کئی چم زن سر کار نکوی نو نو کار با کوی خو صحیح کار با کئی یکی نو کسم دا خرم چکم کس دا اس میں اتوی دا دو دو نیم کروڑ روپے میں کال گٹی دا دے اسی نه گٹی دی اون دورس بتناس وی لکشان دے کی نہیں تو سمای ننز موجودیم جوندے ما ستاسو سترگو دا وڑان دے ما اس ستا مسئلہ رازی دیر خلق دا سیو کی جزل دا روزانہ رازم دیر خلق ویشی ٹھول عمر بدا سلسلے وی زب ایتا قسم قرآن خورم ما دست دا سی زندگی پریخی دی ما دست دا سی ماحولی نا پریخی دی چی دا ما ذہن و وحم گمان کیم نو ما یہ چی دا با ٹھول عمر دا با قیامت نا پس ہم جاری وی
ولکاته بشتاغه ختم شو یو خبر یادو ساته یوزه سنگ دی بده منس دغه مکوي هر یوزه نه د زیب ال خوی دا ورس پر خکی چې موږ سوچ خرو خپل ول وزن اډوانس کو تاسو اکثر له مثال لکم زما یو په خبر کې یو کمیونټي و زمونږ ما هغه کا زیب زور کال کې یو کروڑ سال کې موږ ټول دومره خوشاله چې سو په خبر کې موږ سو کو اوس کې سو کم خبر کې سو شمایل کبیر یا می بی جتا سوشال ویڈیو ورکای نو غبا دا خبر اوری آغا وی چی آو بلکو سر جی صحیح وی نو یکینو که یا سوکو این دا پوسو کئی وی سو شو سکل اکل ما تا پی خبر آیا چیز خفا شن وی بی ورس ما تا دا زیر آیا دیگی زبا خفا کیا نو کتازو خفگان تا ما پریدی یا زان پریدی نو کار با نکاوی او کنا تاسو وی عظم کاوی چیر کار بی جزا کو نو بی کار با صحیح مانو کاوی صحیح مانو مانو کار کاوی نو یکینن زبا تا قسم قرآن خرم چی والا چا کم کار تا ماخ کڑے کنا زه کورس اوټلاین جوړوم د جاوا 34 چپټرې مې لیکلي 34 چپټرې او په خوده یقینو کړه زه د احمد عبد الله په لپټاپ کې دي لس صفې تړې کې شوې دي لس صفې د ورډ ها او فونټ سایز ما 12 دی کله ما هیوی کو دومره 34 چپټرې دا شوې دي ولا تر اوسه پورې دومره چپټرې پاتې چې کوم کورس ما تاسو کړې دې ما دې مړ د رب په ذات مې ته قسم می زه زم چې کوم یو شی تاسو ګلاوي کوم ادارت په دې غوند دنیا کې تاسو ګوري کدوم به کوس اوټلاین نه ته چام کړی وي نو والله چې زم چې زبر یو انسان نه یو سپینو پیدا ده ته په شرط ته هم ګارانټي سره 100% ګارانټي در کوم 100% 101000 چیلنج در کوم چې تاسو یو ځای کې مده پیدا سم رزو کورس کوم سم رزو چوم یقینو کې دا دومره یو ځای کې نشته نو کوشش وکړئ کار کوي دا تاسو ټول هر څه کور کوي زب اډوانس او نور نوې نوې کار ال کوم چې تاسو له پریویس کار دي چې ماته پته ولګي چې سټوډنټ په شاته کار نه وځي نو زه وړاندې کې بیا غپ لګوم زه پړ کوم چې زه له شاته نه ورځینو وړاندې څه خزاغه صفا خبر کوم زه پړ کوم وړاندې دې نه پوي دې اوس نه پوي دې اوس اسه نه استه نو اټ ډیپند اون یو سبانه به ان شاء الله دا روټین وي کو سو خفکی کو سو دغه کی زب یو ټول نه کار غواړم بل که سو خفکی کو سو خوشالي هر یو کس په ماهام منځونو بدل د کوي عین پس پس ته به روانېږي عین پس پس ته عین پس په هغه کس روانېږي چې چا کور لرې دی چې که چا کور نږدې دی سوکی بانډه خودریزو دوی به در ماسوتنه پورې سارېږي نن مارچ دی او دا دې په ختمېدو دی او بیا دې اپریل دی روژه ده هغه غټ سامان هم روړی دی هغه هم عزه کول دي دی مانې هم کار کول دي اس وړ کې څه وایي او دې من کوم کلاس ویشم کلاس وتا سونه لې غوزه کار کوم او ته سونه کوي دې دې ته کار وایي نه ماته یو ستړې شم سر جی ال د فلان کې ډینګ دا هر یو کس کہانی از یو کس یادوم خدا سو ټول ځین کې اوسه دې دې پوینټ اوټ کوم نه بس ټول یادوم هر یو کس چې موږ ال د 2 غنټې راته غو کوډینګ وکړو ماته سو پهل نه ویو چاینیز پروورب ماته سو آی سی آی ریممبر آی هیر آی فورګټ آی ډو ان آی انډرستانډ بیشه سو په فرست سیمستر کې وی سو په سیکنډ سیمستر کې وی صرف سیمستر په بهانه تاسو نه پیسې شتلې کی زه ته تم چیردا یو پال کې دا د سیکنډ پال کې دا او د اتم پال کې دا نو اتم پال کې نه به کامیابی یو معیار خو وی کنه کامیابی یو ګارانټي خو وی کنه چې اتم پال کې نه پس وتا ته کامیابی ملایوي یو کس تاسو ماتو خې تاسو سینیئر بیچ فارغ شوه دی د دوه کسان نو قریب کې تاسو ماتو خې نو والله قسم بخته چې تاسو سوې مختورم بخر کې نه مد په ټول بازار کې ګرځي اوټ اف 40 کې یو دوه کسان نوکری نشته ولی نشه سکلز نشته سکلز کې نشته چې ریسټر سپرنګ کار کوله چې سم سر کلاس میټ سي سر کلاس میټ سپرنګ کار کوله چې بزاره سټپ سي او دا سټپس به دي موږ مستادان دوه کړیو دا الګ نهسته دی اوس انډراید یې ځکای دی دې کې دې یونیورسيټي کې انډراید یې ځکای دا ما سټوډنټ ته ډومبي سیمستر لاسه به مې اسکه بریک میک را او یو یونیم کال خلک دنه ته تاسو کا صرف تاسو کا وتا ته چې کوم انسان انډراید خای اغل انډراید دوټ کی ورزی یقینو کنه ورزی په خوده یقینو کچ په الله یقینو په خوده د دې نه ست دین د پوسو کنه لیکل نه شه دوټ کی لیکل نه شي بګي هغه حکومت نه 60-70000 روپے تن خای دی ته زو غي پتا زو یې زګي او تاسو زو کوي تاسو خو تاسو خپل پلان نه وسنه دینغه د پیسې راوالي او بزل درازي تاسو چا پلان ځمیداری کوي تاسو هر یو پلان چې کوم نه داخ کوي اره یو خبر یا چې کله چې کله ساره به غرا چوي کنه ساره به مم دا وخت تیر شوی زو سکور کو پیسې ورکوم زکه زو لګ د کور نه باغی سوچ لارم زکه زو پیسې ورکوم خو چې کله ما به غرا وشو زو به کور نه راوته خپل کور خبر کوم تاسو ته دین خپل ایمیجن
نو زما مور په پړه کې څه وی چې دیسه روان دی دیسه بین پسې روان دی روان یې تاسو ټول روان یې څوک څوک کار کوي ما ته یو قسم ته وښایي یو قسم کار نه کوئ تاسو ټول جنکو پسې روځئ ټول جنکو پسې څوک نه روځئ نو تاسو کم از کم د سبق په مایند خو نه روځئ دا خو تی ده و هلته چې کومه بوډۍ ښځه ناسته ده دا یې پړه کیسې دي چې دی به ځي دی به کامیابیږي ګوره تاسو یې چې تاسو بار یې هغې خو لږ خبره یې جگر کا ټکړه نو پړه کې دعاګانې گئی خو ته بدل دسکې تو بخی جو کوزیږي به خلکو دا خبره حقیقت ته او په تاسو بدې لګي لګي دي خو دا خبره حقیقت ته یار ترکه مې بورې ترکه مې بورې تاسو هغه بوډۍ ښځې له دوکه ورکوئ را دوکه ورکوئ بیا وایي خدای مونږ کامیابی نه خدای خدای تاسو پېژني خدای تاسو یو یو کس پېژني تاسو خو ټولې کړومبې ما څه کړي وو چې ما سره خدای دا ظلم کوي تا ړومبې دوه کسان دوکه کړې دي هغه دوه کسان چې ستا دپاره بوډا شو د پلار بار د لاور سایډ کې کار کوي هغه څه ضرورت دی کلی کې بکینی اجره ډنډه به کوي هغه څه کار دی ځواني به تېره شوې وي مزدوري کوي کار کوي تو ټول پلاران دا کوي او کنه کوي چا ته څه ضرورت دی کده نه تپوس کوم دی چې مړه استری کړې بزا شوم کې نه داسې هغه یو انسان نه دی هغه یو انسان نه دی هغه پوردارن کېړه نه دی هغه هم دارن کې وړه دی کنه هم وي چېر زه کلچه ته په آرام کېنو نو یاد وساتئ خپل کیریر هم خپل لاس کې دی امیدونه تاسو خلکو ډیر دي او تاسو چې څه کوئ نو دی کې ګرنټي ما لرا کوي ګرنټي یا خپل ځان لور کوي چې آو زه دومره لیول باندې یم چې زه جاب کولی شم څه علاقان به رویانه ته ناست وي ای سس به کامیابی خوشحالیږي او څه علاقان به چې کوم دی مور او پلار ته ناست وي بس تر کومې پورې به ناست یا تر کومې پورې به ځان لو خپل خپلو خوږو چې کوم دی رشته داران دي مور او پلار دی له به دوکه ورکوئ ما غیرت نیولی و غیرت ما سره پیسې نه وې زه تاسو خپله کیسه کوم ما غیرت صرف نیولی ما سره پیسې نه وې نو ما غیرت نیولی ما دا هر څه د یو داسې کس نه چې زما استاد و ما سره بوغ ساتلو او ما تیز زده کړي دي ما ظالمه ته له یادې بې مزه به کس ته ما مینتونه کول بې مزه به کس په ما اړه خوب کړی دی د هغه نوین نامه ده نوین انډیا کې دی او زه ویم که خدای زما په لاس باندې څوک جنت ته بوزي او شفاعت مفاعت خلک وایي چې څه داسې مسلمانان وایي چې به شفاعت هم کوي تاسو شهیدان مهیدان نو زه به خامخا ورته وایم یا الله دې خو بوزه بې مزه به کس ته ما سره دومره خوب کړي خو ما هغه وخت کې احساس لرم ما یې که دا ته نه کوي نو دوی څنګه وبارې او یقین کوي ما درې څلورو میاشتو کې کار مې زده کړو څلورم پنځمه میاشت مې په 8000 روپۍ جاب باندې کار سټارټ کړو درې میاشتې مې کار وکړو اٹھ نه کله 28000 ته زما تنخواه ورسېده او کله ما په 87000 روپۍ تنخواه باندې مې کار کړی دی ما څنګه کړي ټول هر څه چې کوم دی ما صرف احساس مارې اوس الحمدلله تاسو ته خپله اندازه لئ چې کوم لینگویج زه تاسو ته کوم کوم رنګ زه تاسو ته کوم الیکشن ډیفیکلټیز نی تاسو به انشاءالله وړاندې تاسو خپل ځان ته ګورئ موږ یو کمیونټی جوړو تاسو وختي ما د فایبر خبر وکا خو لږ شانتي غیرت ونی سي کار نه درځي یو انګریز نه تاسو له سوکم کار نه درکې کار سر ډیفیکلټ نه دی تاسو سر ویډیوز پراتی دي فون نه لاړ شي سر نه وته کې نه په یو ټکی ځان په یو ویډیو مې جاوا باندې فوکس کوي پی ایچ پی یو ډی سیمپل شی دی دومره ځکه موږ ایون دومره شو چې موږ 50% پی ایچ پی ویلې ده او نور سلور ورځې چې زموږ کمی دي موږ 100% پی ایچ پی وکړو او آفټر دا چې کوم 5 ډیز دي دی نه پس به موږ دومره کیپیبل ویو چې موږ به هوسټ باندې یو ډمی ویب سایټ یو ډمی یو ډاینامک انټریکټیو ویب سایټ به موږ اپلوډ کولی شو نو اس کته سودی یا پاره اراده لیکي کار به لیک کار به کوي کار نه کوي تاسو ویکسین زه خو به دلته اپلوډ کوم تاسو ویډیو کور کې پرته وی خو کوي دی ویسا اچار به چوي دغه چې زه ډیر کار وکم اینه پسم ډیر کار پاتې شي شکیل دا حقیقت ته وره اوس 1000 فنکشنز ای یو ویچ پی ایچ پی کی دي دټ ډزنټ مین چې تاسو 1000 فنکشنز کوم کزو ډیر ځان ل جوړو کو چومو چومو چوم تر تاسو 300 400 فنکشن وکم چې 700 خو به ام ریمیننګ کی شي اوس 1000 کزو کوم تاسو پته 1000 فنکشن یا سیګا خونه دی کنه 1000 فنکشن لپاره 1000 مختلف پروګرامز به جوړو مختلف سین کلیر نو اراده خو کوي کنه ټول دا غو تبلیغیان دا کوي خلک سي روزي له تیاری زوم لګدا جذبه یا هوا کې گئی ما نو کنه چې شاوی غوري مضبوط اسلامي وي ها اراده کوي
زه رومبی به سی روزی لجت گله تلی منو زه رومبی دو کی اگه بیان تا به ادرو ولی من ایوی استا خبر که جادو ده میم بس جادو ده نور با کسیم نیسته نور زار پاره لیه نو اسوسیاتی بری هشمیب تاسو ټول ویلی وی هشمیب کی کی پیر ویلی مو سٹور کو هشمیب سر مونگا ڈیفینیشن تاسو را تا ویلی مو تا کڑی نو کوڑی دتا منو کڑی تاسو ټول دمی کڑی تاسو ویڈیو ملو شمی ندا اور تاسو تاسو نو وی بس صرف آغا رو زمان هشمیب بل کلاس اشتے نورم جاتا خیر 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 اب سب آسیم کو یا نن بیاسیم کو ڈسکس کو بخو ایشمیب چکمنا جس لائک ایڈیشنری موسر با یو کیوی او یو پیر کی موسر ویلیو وی دلتا موسر ایسوسیٹیف ایرے او ماغا شیر موسر با کیوی او پیر کی موسر سی یو ویلیو وی دینا پیلا مونگا انڈیکس ایرے ہوئی سو کوئسٹن چتا کچا سو کوئسٹن وی نو کوئی خوا نو دتا اس تو خیمہ دلتا راو انڈیکس ایرے خو موکا ایسوسیٹیف ایرے طرف تر آدم نو ایسوسیٹیف ایرے دا سے دے کہ زدہ تا فور ایزامپل لاشم دے خوب گوری زدہ اس تم دے جے کہ کم لیٹس سے زیم چے دا ایش پا ناما یو اگر ہے نو دے کہ مونسر انڈیکس بیس اپروچ نشتا مطلب چھوڑن بے ایلیمنٹ با زیرو بی سیکنڈ با پا ون بی ترڈ با پا ٹو بی او دا سی آن سو آن دا سی بدا کی دا کنسپ پا کی نشتا مونگا با ہر یو ویلیو دا پارا یو کی سٹور کو اور یو با ویلیو سٹور کو اور بیا بتا سو سڑی ریکویسچن دے کے رازی چھ اگر سنگا کی گن زر ٹول کنو بے در آن زویم چھ ایش پا ناما یو ایرے دے ایش په نامه یو ایره ده ایره ما دلته ولیکلو او زه وایم چې دلته وته وګورې دا زه کی جوړم کی دې اویس کی دې اویس او دد ایج به زه لیکم نو دا ایج ما څه کی ولیکلو اوس یاد وساتئ دا کی چې کوم دا یو سترنګ ټایپ ده او دا ویلی چې کوم دا انٹیجر ټایپ ده دا سترنګ انٹیجر کې دی شي سترنګ ټو سترنګ کې دی شي انٹیجر سترنګ کې دی شي مختلف ڈیٹا ٹائپس ہم کی دے شی اور سیم ڈیٹا ٹائپ ہم کی دے شی اگر تاسو بیا کمبینیشن دی کی بیا تاسو کتے شی صحیح شو کمبینیشنز نہیں کی تاسو چھ سر افاق نو دا افاق ایج دے از ویم لیٹس سے 21 اور در ہم جو ایم چیف فار ایگزامپل شکیل اور جو ایم شکیل ایج دے شکیل ایج دے 20 شکیل ایج دے 20 نو کتا سو گوری دل دے چکم دے مادری کی ذمہ سارے نو دا کی پیئر ویلیو کی ویلیو سٹور کئی دیٹس ا کی او دا چکم دے پیئر کی ویلیو دا صحیح شو او دے فردا بل دین ویلیو زرو باسم نو فور ایچ لوپ استعمال ہو جم دو تم فور ایچ نو دے کہ او گوری ٹو لکڈ می کم یو ایرے نظر ترا دو تم ایرے دے ایج صحیح شو او کی چکم دے ادی سے دے کی دے ادی نیم او دا چکم دے ایج والم کہ اے والم یاد ساتھ جو گوری دے دا اس تو یو ایرے سپیسیفائی کئی او ایز دے کے بچے کم دے دے کی روچت ہے او یو با کی سارا پیر کی ویلیو روچت ہے نو لمبے بچے کم دے دے سر روچت کی اویس پر روچت کی نیم کے ہوا چاہیے 25 پر روچت کی سکے ہوا چاہیے اے کے ہوا چاہیے کلیئر دے کنا او دا بتا سو دلان دے راشی دا بتا سو پرنٹ کوئی نو دی ایج نہ بڑمبے ویلیو رو باسی نو لمبے ویلیو کی سدے اویس نہ اویس پر دے کے ہوا چاہیے او 25 پر دے کے ہوا چاہیے نو لمبے پر دا لوپ دا گش دویم پر چلوپ چلے گی نو بیا بعد ایج نہ سیکنڈ ویلیو رو باسی وچ از افاق افاق پر دے نیم کے ہوا چاہیے اور 21 ویسے کے ہوا چاہیے اے کے ہوا چاہیے نو بیا تو دل پرنٹ کے چ سم مسر کوئی تو ٹائم چ کر دا لوپ چلے گی نو دی ایج نہ بتا سو سرو باسی شکیل پر ہوا جے دے نیم کے ہوا چاہیے اور 20 پر ہوا چاہیے اوا اے کے راشی زل درا ہم زل دچ کلے زدارن کوم زو تے پرنٹ کما تا سر یو نیم دے کنا نو ہر پیرے چ کلے کی نیم ما تا پرنٹ کئی او ما تا سپریٹ کئی اے او اے کے سپریٹ دے اے ایج پروٹ دے اے کے دن نہ سپروٹ دے ایج پروٹ دے نو تا فور ایچ لوپ مانے کو پوئش ہوئی فور ایچ لوپ مانے پوئش ہوئی ٹولو بھائیو لائن مانے کئی خیو خبر دی خو گوری یو خو دی خو گوری نیم اے دا شو نیم صحیح شو دا شو اے خدا پلس دلتا سکی شاید تازو کی لکشان دے کرٹیکل لے ذہن کرٹیکل تنکنگ کو لے شی محسن و دخلق لو کرو یو مانا اور شاید مالا آنسر را صحیح شو شاید خواہ کنٹرول ہے سر میں سیف کو ازل در آغم دوبارہ ہوتا ہو گو رہی نو اویس 25 افاق 21 ان شکیل 20 دا ہو گو رہی دا کی پی ایس کی ویلیو ہو چھو ہم اسے نے دا مدہ پارا دیر گرانو کا فار ایچ لوپ مونگا نیس سے مالو لو نو بیا مونگا سے کولو نکاشا نکاشا ماو دل دا بیا کولو ماو ہوتے چھے ایج ما تا پرنٹ کا نو دل دا برا ماو ہوتے چھے
ایج او ایج کې د نماده سب پرنٹ کا او د پرنٹ فنکشن ولګم نو تم چې ایج د ایج او ایری دا او د کې ماته سب پرنٹ کا اویس نو دیو ماته اویس نه پرنٹ کای دیو اویس کې د نچ کوم ویلیو دا پرنٹ کای او اویس کې د نکم ویلیو دا اویس کی دا کنا او ویلیو څه دا 25 دا د اکثر له کوم کانټیکټس ولا کوم اپلیکیشنز دی ای کې دا سترو کی زو تم چې فار ایگزامپل ما سره یو ایری دا ود د نیم اف کانټیکټس او دل درم چې ایری او دل دراغم زو تم چې نوم به دی اویس او دې چې کوم ویلیو دا نو هغه ویلیو بیا د ساتي چې بډې رل زیات لوي شي ځکه چې هغه انټیجر دغه کې نه راځي خا انټیجر کې راځي پی ایچ پی کې کوم انټیجر دی دغه لګرینج ډیر سی واده صحیح شو نو هغه ز ته نس لیکل شم 299864 او یاد اوساته ابراهیم دی خو غوړي دا ټول انټیجر ویلیو غانه او که فرض بل دا رنګ کې ساتل غواړم پلس نو پلس انټیجر کې نه راځي ګره او ز دا رنګ نو بیا وز سترنګ ډیټا ټایپ ولم زه 310288 9864 دا رنګ کې ویلیو سٹور کړي اکثر لګتا زو خیال کړی وی اغه انټرنیشنل نمبر زار رنګ سٹور کړي صحیح شو او زه دراغم زو تم فور ایگزامپل دا سره پر ما سر دا غلې کنه دا کی دا دا کی دا او دا ویلیو دا دا یو کانټیکټ والا فور ایگزامپل اپلیکیشن دی نو اویس په نامه مایل تا خیال زده کی به همیشه سی یونیک پوی کی به همیشه سی یونیک پوی دلته دا یونیک ده کنه او ویلیو سیم کې دی شي صحیح شو او زه دراغم زه دیم چې فار ایگزامپل سینګز موبایل کانټیکټ موبایل کې کانټیکټ وینو هغه کې ټول ویلیو غانه دا رنګ سٹور وي اسوسییټیو ایری په جاوا په پی ایچ پی کې ریزت میننګ لري ریممبر ریزت میننګ لري صحیح شو دا یم یم لګره شي دا نام دا غن نمبر را ته یاد دی نو فور ایچ استعمالوم دلته دا بلټ ان ناو کا بلټ ان تاسو نه استعمالوي نو تاسو دل دلیکم دا تاسو څنګه استعمالوي ما سر ایره کمی ودا تاسو په دا ایره موږ دې کدل دلیکو او جاو کې به ال ار ان کلیکو اس او زه تم جی دې کې مو سره دې نیم والم نیم وشتو او دا دې بچ کم دې نمبر دې بچ کم دې ون ٹائم ادے نہ دی کنٹیکٹ نہ وڈمبے نیم او نمبر راوالی نے نیم او نمبر بدارو چ چی سیکنڈ پیرے بدارن کی او دے پرنٹ کوم نہ پرنٹ دبارا او دراشم دو تیم چ ماتا نیم وڈمبے دا پرنٹ کوم دا ترام نیم ویلی کولو پلس او دا ترام سوری لکشن دے خیر غلطی گم با اس وقت شو مازو نے کار پر خیر کنٹیکٹس گنے کنٹیکٹ یا نمبر یو لائن کیسے کا پرنٹ کو بی آر مانے دیشتے بالکل صحیح ہے associative array one assume chita suri er da khop shwe no associative arrays are arrays that use named keys that you assign to them there are two types to create an associative array yo khuda tarika hai age array madarange jod ka yo age peter matlab chita key sho da sa sho dai value sho darange no dwar tariko sare ta su kole shi khaka loop ta su run ka wain no dai go for each dikhe da age wala da array da din x rai se x array sta su peter re or the x value se kam ne sa su 35 no rumbi pere va kam de x ki 35 peter 35 rai bal pere va ben 37 rai third pere joy 43 براش ملٹی ڈائمنشنل ایرے ملٹی ڈائمنشنل ایرے دے تو بھئی چے ایرے ود ان ان ایرے یو ایرے کی دنا نا بل ایرے نو فار ایگزامپل در ازم دا پبورٹ تا اس کو ہم کہتا بل کمپلیکس چیز بجے تو کو نہ
ته په هغه کې ته وروړه کړې وزه نو گزارا کوم ما مور کو گزارا نه کوي احسان حق دی الله ما مور کو گزارا نه کوي ما مور ته چې
comma, second value the comma, third value the یو سو ویلوګانیا چا حسین اسدا خو به عمر زیات خو کم می بدل ده کنه ما می دې عمر نه پوخ کاری نه خبر نه خبر نه 28 خو ما کم واچ 68 په می جوړ دی سو ویلی کم یا اوٹ والا وار نہ کہ خا کلی کی چوٹ لدر شی والا وار نہ نہ جی دے در شی گنا ڈائریکٹ بہت ہے ما تا پی ایچ پی کے کدا پروگرام دے رنگ بول دے شرط بہت ہے دے شرط اگا ما تا دا سن دے گئی اگا تو تو درے دینو تا نہ بازار کلاس ہے دا پار تا لے اوٹ دے گئی وی وعدہ لنا جو موٹو لکڑوں دے خطرناک پاکستان تا یو روڑا جی تا تا میکم کی گی یا بگم لگو سردین ما خام دادا تا دریم اورا دریم ما خام دادا دریم افتا دا دریم افتا دا سردین ما خام کئی وعد کل آو تیر نا بلی توار تیر توار نا بلی توار دو افتیو شدہ دریم افتا دا دے آگا آگا ولیمی برس دتا دا ما یو بوتلو یو شاور ما خاتلی دا علاقہ داوی ہے ویشی کنا اس دین وسی صاحب کوا ریکارڈ آف زیرو زیرو رو کے ڈمبے کالم چار 25 تھے اور چونکہ دل دما ڈالر سائن میں نے ارشو دے دا بتا سنی ہے روی ہاں اور دل ڈاٹ دل درام ڈاٹ دو تم چے سڑی دا چے زیرو زیرو تے چھ ڈمبے نہیں کر دا ڈالر سینسر ریکارڈ نو دا بتا ڈمبے رو پرنٹ کی گئی دا ویس ڈمبے رو کنا زیرو زیرو ویس پرنٹ کی زیرو ون مطلب چے رو زیرو ون اور مطلب چے رو زیرو اور کالم ٹو نو جاوا اور دا اس چکم نے بیا کزو ون زیرو لکھا ما نو بیا بدا سے شہید والا ریکارڈ سٹارٹ کی فی الحال اور دا ویزو لوپ سترو میں دا گولی چیف کو اویز 25 اچھا سو پوئی شوئی اس کدا زو فر ایزامپل دا دا گو پترو کوم لوپ سو زمین دا بدلا راشن زو تین فور اور دو لوپوں پہ چلی گئی کہنا ہے یا چیتا اس کا نو آتے رو ایکل ٹو زیرو رو لیس دین ایکل ٹو سمر رو گانی دی ون ٹو تری فور فائف نو سب دل دلی گلے کی فور رو پلس پلس سو پوئے گئی اور دل دبا کم یہ لوپ سٹارٹ کی گی کال والا کالم والا نو کالم ایز زیرو اور سو کالم دی دری دی نو کالم بسو پوری چلی گی ٹو اور دو تیمہ کالم پلس پلس اور جب بدلتے سے پرنٹ کو بتاتے ہیں پرنٹ کا ریکارڈ ریکارڈ رو بدلتا بس راشی کالم دلوں بھی پیرے چکا لدا دی رو والدہ بتا شی نو دیل بچکا میں دی لوپ کیوں نخلی نو لو بزیرو بھی نو زیرو
بیا 00 01 02 بیا دویم پیریج کل دا رو 1 چی اندل دا برای شی 10 11 12 بیا دا سی 20 21 22 دا سی کلیر اور اسی دے کان او بی آر وسرا نا دے دے کے وسرا خالی سپیس ساتھ ما دا وکی راجی او چکل دا لوپ ختم شی دا انر لوپ دا انر لوپ دے کان چکل آؤٹر لوپ دا زی بیا بیو لائن چکم دے بی آر پرنٹ کو کنٹرول اس طرح میں سیف کو بیا تا اس ٹیبل کیم پرنٹ کو لکھیں سب پوئے شوئی ملٹی ڈائمینشن ایرے خلقتا سودا ایرے سارٹ کوئی سارٹڈ ایرے بتا سو بیا سنگا کوئی نا سارٹڈ ایریز سارٹڈ ایریز صحیح شو نو دا ایلیمنٹ از این ان این ایرے کین بی سارٹڈ ان الفابیٹیکل اور نیومیریکل آرڈر ڈیسینڈنگ کیم کولے شئی تا سو اسینڈنگ کولے شئی دو میتھڈ دی یو سارٹ تے یو آر سارٹ تے چدا سکم یو ایرے دا پارا دی انڈیکس ایرے دا پارا دی کز سارٹ میتھڈ کال کو من دے بے انڈیکس ایرے اسینڈنگ آرڈر کے سارٹ کئی کز آر سارٹ والے فنکشن استعمال ہوندے بے انڈیکس ایرے ڈیسینڈنگ آرڈر کے کئی خریزی دے منا کیا سنا اوی سو دیکھا اور سشتا نا منا تاسو بھی ہم نہ کوئی گئی صحیح دے اور جو ہم چ سارٹ کا کم یو ایرے نمبرز صحیح شو اور ہم فور نیم فور ایچ پہ کم یار اور دل دو کرتا ایسوسیٹیو ایرے والا فور ایچ دے نمگو خوابل ایرے والا فور ایچ پہ کہا دے کہا دل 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 ہم چ نمبرز ایز او کم ویلیو تے وہ یو ویلیو وہ لکھم دل آئی وہ لکھم زا اور دل بزا آگا آئی پرنٹ کون ایم پرنٹ کا آئی کنٹرول ایسر میں سیف کو خاری شاید دل دل یو بی آر بم رہا جی بی آر بزے دل دل استعمالو ایچ آر ایچ آر پی جا نہیں ہوریزنٹل رول ہوریزنٹل رول آگا یو لائن ہوں دا یو لائن یہ اچھا تھا سر اس کو پوری اسینڈنگ آرڈر کی دیکھا نا 1 11 12 55 65 اگر فرض ہم بزل ترا شما بزل ترا ہم چی آر سارٹ تو دما سوئی لکھو لو آر سارٹ کنٹرول اس طرح میں سیف کو descending order کے شو اس کو for example زدہ associative ویرے کوم ہوتا ascending descending کی کوم نوستا گو رہی پہلے ہاں ساویر جوڑے داڑا ہوا لیا ہاں خبر خوشو کم ماتا گوڑا نہ گئی ٹولے سمے گئی نکاش ہے تو کمی 20 کے ہو لگا خکار ہے نا زب ہم 24 لکم دینا بس نو گوز دچا 22 میلو گلنا ہو گیا کی لئی یہ وہ بنا ویلی سے واقع دالک بزا خبر کی گنا نہ بزا خوشحالی گیا دے امداز رہی ہے نہ کدر دوری کم کے سارٹ صحیح شو نہ کدر کے سارٹ لکم دے بدا سارٹنگ چکم دے کئی ایسویٹیو ایرے با اسینڈنگ آرڈر کئی بس کی ٹو دا کی با کی مانے با کئی اسینڈنگ آرڈر نہ دی کہ بزا ٹول کڑم بے بزا رازم صحیح شو نظر در آرام دوتے ہیں چی کے سارٹ دے کان یو اے سارٹ دے اے سارٹ ascending order کے ascending کے صحیح شو نوزل درہا ہم زوتے ہم چھے for each بسا for each یو پی ریلی کم یو ایرے دا ایج دے کی او ویلیو بس صحیح دے خواہ نوزل درہا ہم زوتے ہم print کم آتا شروع کرم بے دا کی رہا تھا print کا فاکر
صحیح دے کنٹرول ایس سیون سیف کو اسو گوری اویس ٹول کی با ٹاپ تے اویس فہمزا ودا سے اگر پر نام بل توے چیرا ایچ ایچ ٹول کی کم دچارے دا غیب بیس سارٹنگ گوشی نیتا سو کے سارٹ نلی گئی ویتا سو لکی اے سارٹ نو اے سارٹ کی ودے سے کار کئی دے با آن دا بیسز آف ویلیو آنے دے دا گئی اور ویلیو گو چنے دا 20 نو نکاش 20 21 22 23 and 25 دے کے بیا دے اے آر سارٹ نو اے آر سارٹ سے کار کے ایسوسیٹیو ایرے ڈیسینڈنگ آرڈر کے چکم دے سارٹ کئی نو گزر ہم دے کے دا وقت کمزو ہم چے ٹول کی زیاد عمر چے اچھا دے اگر دے ٹول کی با ٹاپ راشی نو اٹ مینچ ویلیو چے اچھا گھٹا دا اگر دے راشی نو دے وزیدی کم اے آر سارٹ نو گرے صحیح شو کنا اور کے آر سارٹ لکھوا نو بیا با دے ڈیسینڈنگ آرڈر کے سارٹنگ کئی ڈیسینڈنگ آرڈر کے سارٹ کی آن دا بیس آف key on the basis of key then the varashi bya k r sort so poishwai no a sort descending order ke key value or k sort ascending order ke key or for example je likam a r sort no descending order ke chikam de value or k r sort descending order ke key وغیرہ شکیل دو سٹوری کو بتاؤ ہاں جی ایریز ختم شو لیٹس ہیو بریک شانتی ہو گئی ہاں صحیح شو مز مز ہو گئی ٹول مز ہو گئی لے پاس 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 مز اور دے دا خوش قسمت ہے خبر دا سو اور جی ویڈیو سٹارٹ نہ ہو خوشحال ہو سر.